بس کا ویغ شپاس آشنا نور دی پسر ودریدو شاهد خانه بس کا ویغ شپاس آشنا نور دی پسر ودریدو تا تا پا نارو د ظلپ سر دی پسر ودریدو او زوز د دنیا سره سیالی کوا غم ونکی گرانا زوز د دنیا سره سیالی کوا غم ونکی وس یوازی نه ګوره غر دی پسر ودریدو او ستا د ناپوهی او د نفاق د برکت نن ستا د ناپوهی او د نفاق د برکت نن هغه چې ستا نو هغه شر دی په سر ودرېدو دا ټولنه نوې د خدا خلک خو زاړه دي شعرونه به چرته اورېدلي دا ماله مه راکوئ خو د نورو شاعرانو له به ورکوي ستا د ناپوهی او د نفاق د برکت نن هغه چې ستا نو هغه شر دی په سر ودرېدو او اوس لکه تاریخ د کشتۍ وسېزه میدان ته شه اوس لکه تاریخ د کشتۍ وسېزه میدان ته شه اوس د امن غږ پرېږده خنجر دی په سر ودرېدو او واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه راشه مخ مې تور که که یو نر دی په سر ودرېدو او ستا دا چا وي چې بیا ووایه ښه وایي هغه د شاهین صاحب زوی وي ډېر غټ ګواه دی مهرباني وایي واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه همدرد صاحب واوره د بې حسه پښتنو په سر سر مه تړه راشه مخ مې تور که که یو نر دی په سر ودرېدو او ستا د پرمختګ ستا دا پرمختګ دی په 15,000 کلونو کې ستا دا پرمختګ دی په 15,000 کلونو کې ګونج شان پکول کې یو وزر دی په سر ودرېدو او بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي فیض صاحب بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي غیر غماز د مخې که دلبر دی په سر ودرېدو بیا ګورم حیرانه چې څوک تا ته بد نظر کوي غیر غماز د مخې که دلبر دی په سر ودرېدو د صدر صاحب د مشر ملما د کوربه په اجازت باندې او د ډاکټر صاحب په اجازت باندې یو عمل کومه ستاسو د ټولو په اجازت باندې یو کار کول غواړم دلته په ناسته مې د یو څو شعرونه ولیکلو دا شعرونه ویمه بیا که ستاسو اجازت و هغه کار به وکړم وایي دا اخر چا تړلی دا اخر چا تړلی زمای سا تړلی او دا هسې ما ته ښکاري که چا رښتیا تړلی او په بدنیتۍ نه ده که دا چا تړلی او زه پرانظم اوس که ده او تا تړلی او دا به زه څه شی یادوم د پاکستان جنډه ده او دا د ایران جنډه ده دا جنډه یادوم نو که ستاسو خوښی نو سبا به پې تورونه لګي نور دغه به لګي پښتانه سیم دغه دي نو زما په خیال دا یو درخواست مې کوو که دا پرانستی شي نو ښه به وي پرانظمه زه اوس یې پرانځې اوس تاسو اجازت راکړو ما ووټینګ سیواو ډېره مننه ستاسو د رای راکولو کلام به ووایم وخت کم دی د تخیل وزر کې پټه لوځي په مونږلور نوې خیبر کړه پیدا غزل لې چې بعضې بنده به دې په کار نه راځي بعضې بنده به دې په کار نه راځي شي چې بې لارې نو په لار نه راځي او څوک چې ګلرنګه سبا وپېژني د هغه لارو ته بخار نه راځي د مینې خوله په زړه کې راکه اشنا چې مې په تن د ظلم دار نه راځي او زه چې سخا د اشنا وینه منو موده شي تیره انتظار نه راځي او غمجن زړه په بل غمجن کړم نن غمجن زړه
په بل غمجن کړم نن ځکه جپاته مې اختیار نه راځي او سپرلیا وخت له حبیب ځان وګڼه سپرلیا وخت له حبیب ځان وګڼه تل به د ژوند له خطاوار نه راځي. زه په دې شی ستاسو نه رخصت غواړم چې خدای زیات کړي یو پلسه د پښتو د لیلا حسن خدای زیات کړي یو پلسه د پښتو د لیلا حسن دا زما مینه هم زیاته یو پلسه تر مجنون کړه. ډیره مننه.